زه پړکه ډیر ځات خوشاله شوم مې ځکه زنه شپلې پاسپورت نشته نو فوټو کو مې لاړو کنه امریکا کې خو مې بڑا چکرو چکرو لګولو کنه خونده اونو خو فرازیا کاری خو به زما ګولر اړان دي کې پیرا په کام درخان با هغه خلاص کې چې لخر خان وسره ني د 83 نه بلکې 84 به ما خو یې اړه وچا دی نو پړ برابر پړ برابر پړ برابر الله په ما بچ د درو بجو کتل بیا د شپګو په ټیکټ نشته و د شپګو نه وزیر او دم بیا بنه هوړ نه راوته ما دې ماما صبر وکړه مې ولې به زه چا په تندي وښته نو ما ورته دا خو په تندي چا وښته خو نه بندي یار چې ټیک ټاک دي مې په تندي ونه لګېده زما دا خونه درغه مې دا د بابا دې غوړو لګېده مې ختم شي مې هغه دې پراتی لکه کیمره مې کیمره بند کړي هغه خونه مې ځای راوړای چې چنګم منګم پکې ولګاو چې چې ما څه کړم دې څه څه چل شوې ما مجھے وی دا ټول ټول چا وشتري خونده اونو خو فرازیا کاری خو به زما ګولر اړان دي کې پیرا په کام درخان با هغه خلاص کې چې لخر خان وسره ني سلطان شاه دا خوټی رخدن ده خو سي ماوي چې دا باچا جی پیرا مکو داس خبري لا سړی مچېڑا السلام علیکم زما د لالو نګرانو کتونکو دی وخت په پیر پی کې دی اوداسي دی اوداسي اداکار دی اوداسي با صلاحیت ټیلنټ چورته ویل شي چې زما دومره زیات وخت دی دا سي اداکار دی زما دومره زیات وخت دی یو ځل په بوکي مال مخې لراغلو دی مسر دی چې تمام ورشته نو ما ورته لاس ملو کوم السلام علیکم و علیکم السلام نو ما لاس نیول نو دې ماته خوایا کنه مې ته ما ډیر خوخي وې نو خزا کنه نو افسر جان صاحب ډیر د پښتو ډرامو یو ډیر اوریجنل اوریجنل په دې کې بناوټ نشته په دې کې چې کوم نه اور اکټینګ نشته او ته بنوي چې د کیمرې ته لګیا دی بس پښتون سړی دی د پښتو ډایلاګ پښتو کې کار کړی دی پښتو یې کړی دی او داسې ډرامې کړی دي کاغه کامیډي دي او کاغه چې کوم نه اغا سیریس ډرامي دي سو خبري وسره کو السلام علیکم وعلیکم السلام زما نام اجي اسلام ده ډیر ریډو پاکستان کې ما او د ډاک بیسو دي ما ډیر خوشاله شوم چې تراغ دې مودې نه مخوایش و چې تاسو سره ملاقات وکم الله دې خوشاله کړي اغه څه خبره برات نه کې لکه په بو کې چې درته کوي زګه جنو خو کور تراغلې صحیح خبر مل مې کنه مل مې نه خیر دې کس لګ ډیر کې خیر دې لکه دې کتونکو سره خپل تعارف وکړي چې افسر جان څه نو کتونکو سره دا تعارف ته چې لکه کتونکو خو ما پیژنې لکه زما ډرامې تر امریکای پورې تلې دي ولې چې امریکای نه خلک یو دوه کسان مال راغ نو دلته راننه وته او په خندا شو وای ماما وای ستا ډرامې مو د خندا وکړه کنه د خندا نه بلش ماما نو مې لکه خو رسول ته وګورې زما ډرامې خو پنجاب کې نه چلی نه امریکای ته چې ګلاړه مې دا تاسو سوای وی قسم مې په خدای چې په ټي وی چلی دا نو زه پړ کې ډیر ځات خوشاله شوم مې زه کزن نشم تلې پاسپورت نشته نو فوټو کو مې لاړو کنه امریکا کې خو مې بڑا چکرو چکرو لګولو کنه ډیر خکار شو خدای راته وی ګب لګو کنه خوان ډیر کوي او ازد دې ډیر خوان دوله ما صحیح خبره ده دا پوره نوم تاسو افسر جان دي زما افسر جان نامه دی او خاصه پیرپیه خاصه پیرپیه ما ولې څه څه نامه و غنی الله خان غنی الله خان ها نورونه دي رونه به عمرونه دي خیره ماشا الله څه څه دی ورکی څه پکې مړ څه ژوند دي ها ته به څه کال وي زبا ایم دا 83 سال ما یاره دا بچي 83 خدا دې ها د 83 نه بلکې 84 به ما خو یې اړه وچا دی نو پړ برابر پړ برابر پړ برابر الله په فضل او چې ته نوکری مو کړی دي کړی د کسنګ نوکری خو ما کړی دي خو پاکستان ولا سره نوکری خو ګران ده ما نوکری کړی انګريزانو سره انګريزانو سره کم دي ما سعودي عرب کې کړی ده
ما دبي کې کړی دا ما شارجه کتلې دي ما دلته بډبيره کې کار کړی دي ما او جی ما منګلا ډیم جوړ کړی دي کارونه می ډیر کړی دي خو انګريزانو سره پاکستاني ځرځي اورل د چم تیرولې او سبق سبق کې خدا تم کار اته کال فیل شوی ما اتم کې او ها څه ته اکټن شو کیو ما زه یو ورور میراغ نو که دومره وانم چې مالې په دې خوله یو لټ راکا د باندې ویني وبېدی ها بیا سبق و سبق میکټینګ بکو میکټینګ زه اکثر ما او د ګلمیت خوره ما د ګلمیدو خونده اونو کو فرازیا کاری خو به زما ګول را لاندې کی پیرا په کام در خان ما او ډس کې چې لخ کر خان و سره نی زبانه کم ستاره هند او مې د بکم زېل زما سکه ما ما دیو سکه ما ما دیو نو بس سوکشته دلته نورو دا دنیا دا دا خو سل کسان دي هغه باندې خو دنیا مړه وکړه ها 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 او کنه او ډیر ځوانه کی مړو کنه ډیر ځوانه نو خبره به لاله نو کو ډیر خې خبرې بوکو ز هغه اکټر ما چې د پورتو لومبای ډرامه ما جوړه کړې ده څنګه دې ډرامو ته څنګه لاړې دا شوکی وم کنه خیر دی سلطان شاه پیر ته بچ راغله پیر محمد لال کړې چرګ دی حلوایا پیر دیوی جی نے جون بچ کو لی پیر لے دا مرگ دا جون ہر لو باور جی حکم کوا کی نہ دا ڈرامے دی کتی فلم نہ دیکھتا ما بدا سی فلم نہ کتا ما بچ دا درو بجو کتا بیا بلش پگو پٹی کڑے شتو دش پگو نہ بجر او دم بیا بنا ہور نہ ہوتا او بیا زدا سی شوکینو ما دا اردا فلم نو کو دا دا د انډیا فلمونو کړه د انډیا فلمونو پر اته خار ته کنه دا نه ولټي و دغه دا به دا چې واغ ارته ختم شو هغه ډیر حساب کتاب د ما شوکو نو بس دا چې کارو شو چې د خبر شو مو ډرامه جوړیږي ټي وی کی او نو زه یو ډایرکټر هغه ماته راځه زه بوتلم دغه ته دا پندای ته نو لاله ما یو ډرامه جوړول هوای محل اردو کې پښتو کې دا رومبای ډرامه دا چې د پندای نه ما کړې و رومبای د پښتو نو هغه زه پکې هیرو ما نو بس هغه ډرامه به شي جوړه کا نو په خبر کې درز درز لګېدلې و هغه لکه وي د پښتو ډرامه را روانه ده او ته مله ورکشه پښتو ډرامه ته ګورو د په خبر ته وي قسم دی خبر شوی ما چې را روانه ده نو بل ډرامه زما ولګې ده هوای محل رومبای ډرامه وکه خو که خراب وو خدا خلک په ورکلې ونی ولی پښتو وکړه پښتو او دا غنا په څه کردار وو زه په هیرو ما یو سمګلر ما ها او سمګلر ما او ډیر خخ ډرامه وو خوند نو کو فرازیا کړه خو به زما ګولې را لاندې کی پیرا په کام در خان ما او ډس کې چې لخ کر خان وسره نی دلته د دې یاد داغي دلاک را ته یاد دی دلاک هغه کې داو چې زما خزا دماغ مال چتروانی کنه چې چرته فلم ته چتروانی نو خزه ته زمې مچې نو خزه الله دې خیر کی که زبون غدوا تر کو نورې وشو نو مخه به خیر تکینو او الله بلک الله به خیر کی دا هغه یو پښ دلاک دی نو بس هغه بیا دلته وچلې دا بیا هغه را پس یو بل را مو چلې بیا یو بل را مو چلې نه نه نمونه د ډرامو را ته واه لکه نو ډرامو نمونه یاد ته ته کوم دور شوم کنه لکه مازګه د مو دوه نو با ته یاداش دا لا کمزوري دي ها بل ډرامه ما چې کړي و رومبای ډرامه شوګر ها ما جبین مینګوري ها ما جبین کدلباش ها امره خپل هغه خدای دی وبخي هغه د مینګوري دا رنگین ډرامه چې رومبای شوی دا نو رنگین ډرامه کې د دار اور بډومبه رنگین ډرامه نه راغلی شوګر کې ها رومبای می ډرامه م جوړ کړی هغه او چې رنگین چورو شو رنگین کې کوم ځو شوګر کې راغما د ما جبین سخره ما نو ما جبین پاغه وخت نو چې کتلې ونه الله دې ول خیر کی او نو ډېر خو وخت تیر شوه دي ډېر خیر ډرامو کې به کار کړی سون ډرامو کې یاره ډرامې خو په خوده یقین کو شمار وتی ها ته تو وای چې د سروي قالو وډنګې دما نو سون ډرامې دا ساده کامیډي مده دار او کامیډي ډرامو کې ډېر کار کړی دي
اصلي خو زه اکټر دغه خندا اکټر هم کنه او یو داسې یو ځل را باندې یو خزه پیښه شوه ماته اخواشه مړه مې دومره مې مخندوه مې بیا ګورې زه خرابې دغه کېږم مې نه مړې سم نشته مې ډېر خندول کې ډېر خندول کې کنه او نو زه چې په پچ راشم کنه او زما داسې کیسه نه چې دغه سکریپ ګورم سکریپ نه نه ما سره لکه د اتیو کالو خپل دومره مواد دي چې هغه هم دې پروډوسرانو کمبختانو ما ورته ظالمانو زه به نه قبر ته لاړ شم عمو نه کنستم عمو نه کنستم ډک په ډک ته نه لاړم تاسو که څه وې نو تاسو به زه کنستی وم تاسو به دې دنیا ته خولي وو ستاسو د صلاحیتونو نه کار نه دی اخیستی شوی زه هم اعتراف کوم ټي وي ډرامو کې دې کار کړی دی او ریډیو ته چې نه دي راغلی ډرامو له نو ریډیو له نه یم تللی رالیویلي ډیرو ډیرو ګوره زه ته یو خبره کوم دا نه چیزه په ریډیو کې ریډیو کې زما یو پروګرام د تیر روازونه سلی رشکل برابر شو پیندوشتم شروع کیږي موږ سره د سلو کالو ریکارډ شته د سلو کالو د تور پر پروګرام تیر روازونه او په هغه کې ستاسو د کلی د آباد خان ککوړي ما سره شته آباد خان د تبي غوم چې ها او موږ سره ډرامې دا محفوظ دي ټي وی کې خو چې کوم نه نشو بس خبره ختم ستاسو ډرامې اوس ملاوي ما ته دومره افر شو دغه نه ستاسو ریډیو پاکستان نه خو چونکه زمونږ درې شفټه وو مونږ به د شپې تر سهاره کار کولو درې شفټه به چلېده دا سټوډیو چې وه دا مخکې دا ګورنر سره وه نو وړه خو د سټوډیو وه په هغې کې بله نو شپه ورځ شوټینګونه ما سره ټیم نو ما سره ټیم نو نو داسې یو وړه خو لطیفه به درکړم دا ما کړم دا خو تاسو باندې به بیا ډېره خوږه ولګي او ډېره دا ډېره دا ډېره خوږه ده نو دا زه یو جنۍ وه نو زما لور وه نو دا غیسره زما سينو کوم ریول کې د نن کار کېدو نو چې د نن کار کېدو نو اوس زه خو بدماش ټایپ سره مزه خو بلبل راځم نو پاره مې چې څوک چا وله مې نه چې تا نو هغه کې نهسته چې کې نهسته نو ما ته ماما صبر وکړه مې ولي مې زه چا په تندې وښتم نو ما ورته دا خو پته دی چا وځه خو نو باندې یار چې ټیک ټاک مې پته دی ونه لګیږي زما دا خونه درغه مې دا د بابا دی غوړو لګیږي مې ختم شوم مې هغه دی پر دې لکه کبر مې کبرې بند کړي هغه خونه مې ځای راوړای چې چنګم منګم پکې ولګاو چې دا پات خو څوک کړه دا ظالم بچو راغون شي څوک تا ما ته حکم ملو شو دی چې دې کور ته یو شیطان راغلی دی او زه هم پسې راغلم نو ډېرې ډرامې مې کړې دي او ډېرې د خندا ډرامې کوم پروډوسر سره دی لکه فرمان الله جان صلاح الدین مسعود شاه صاحب ما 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 ټول سره کار کړی دی خو ما ډېر کار مسعود شاه سره کړی دی ما فرمان سره کړی دی خوبونه ډرامه مې جوړه کړې ده د ټاپ ډرامه وه خوبونه ډېر اخیسته ډرامه وه او خاپونه مې جوړه کړې اټیک صاحب وو هغه هم لوی سړی وو هغه سره مې خوب خوابونه هغې کښې لوی بدماشي مشهیر وو او دا لوی لوی ګاډي وو را سره هغې کښې مې کار کړی دی او ډېرې بله چې ته انګار مې جوړه کړې وه هغې کښې مخروم مخروم طارق سید صاحب جوړه کړې وه هغه اشته وم انګار او ډېر اوچته ډرامه وه خبرې په هغې کښې څه چلو شو په هغې کښې دا چلو شو چې هغې ښار کښې هغه سړي لیکلې وه هغه مړ شو یونس کیاسی دا ډېر لیکلې وه نو هغه دی یو پرازی او زرغون شاه او سبزلي دا طارق جمال او بل مړ شو غریب او موږ درې کسان یو نو موږ به مخروان وو نو چې ډرامه داسې دغه ته ورسېده نو طارق سید دغه ته ووي رایټر ته چې د ظالم بچی دا سړی په شا راکا ده د باندې کار کم کا ما ته مې نکټر خرابوي طارق جمال په راځی هغه ورته یاره دا جی ته عجیبه خبره کې یو کرکټر روان دی زه ګورم سوپر هیټ روان دی نو زه څنګه راکاږم دنیا یې خوښوي دنیا یې دغه کوي نمبر وې ځان دې وې ځان دې ځان دې ولټېږي که نه وې دا خبرې مه کوه و قسم دې لیکم کما وې زه خو چې کېدم وې دله خان د به بابا راشي نو ما خو وې داسې سوپر هیټ روان دی صحیح
نو بل ڈرامی خو مډیر کړی اسمان ډراما مکړی و اسمان ساده رخصت ډراما تیر او چت ډراما و او دغه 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 د دغه ایوارد دی ها د اسمان ویني خدای د اسمان ایوارد وګور دا ویني دایره حق کړه حق چې د لاس زور بل کول فکر نو کې خدای بخیر کی حق الله حق الله حق الله حق الله حق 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 ایوارډونه د نور غشتي دا د دنیا کړه تعریف کړو دوره ها خبره ده دا چې ګل به منی کړي خوشین ټول عمرم کنه او چې اشاره باندې وي نو البشاته نه وي نه وي ما ایوارډونه په کار نه ملاویږي فګې ایوارډونه دا فوی تم فوی تم د دې ملک سره یو تم د دې ملک سره بالکل بالکل بس غلي نه نه هغه کار مونږ نه کیږي هغه کار مونږ نه کیږي نه دا ایوارډ دې کنه چې ته بار ته وزینو زنانم دتا سلوټونه کوي راځي شي دا افسر جان ما مارو په خدای یقین وکړه چې یو کیسه د تو کوم نه حیران بشي دا اسمان ډرامه و نو دې په دې اسمان ډرامه کې سلطان شاه مې وښتو لا سره به ټاکل مې وښتو ورته چې دغه رولې ګل هغه وی سړو هغه زمونږ مشر هغه ورو پیر محمد دا دغه بدمعاش ما سلطان شاه په ټکی لاس را واچولو نو سې تي تختولي ها او بوت لا مې نن په پکړو دی دا وخت دی سار کرانه مې کټ کې خوب وکړو بس ته پرې ده کړه او نو هغه سو په سلان دي چې نو خارته دي غرور کې به وښتو دلته وزې مو وښتو او در دوسو نو یاره دا هغه دومره چت کریکټر و چې دنیا دومره خو هو چې ما سره یار یو واجب کار وسو ته بلډینګ کې اوسېدم فردوس سره ما سره ځان دې راکوشه مو سره ډېر ورسره ولاړې ما سره څنګه سیوان او څه سیزونه خلمه دې کې جنکې راغې او سوچ درف دی ولم چې خو یو غردول ما ا سیزونه مله نه تی شو دوی ته ګورم پس راکوته ما زه وتم چې ولې یعنی ما څه کړم نه دې څه څه چل شوې ما ما چې وې دا ټول تر چا وشتلې نو ما ورته وې مې سلطان زاد ما یار ته هم دلته کور ته راځي بره پروتي یو ځای ودي یو ځای کپ کپ ته مې دا ډرامې دي دا مې ټوکې مې وسره کړې دي ټوکې په بوتره نه کې ټوکې په بل کې ولې به دا زه په داسې حال کې باشه اجر نشم ورته زه دا غستر ګوت نشم کته نو چې دا حال خشي بیا برا شم خزا ورزا ایر دینش بیغه مشا د الله په امان نو مدا دې چې خلک په خپل دې سوک خو خو کوم اداکار دی خو خو اداکار خو ما ټول عمر دغه سره کار کړی دی دا سړی طارق جمال سره ها او هغه بغیر زمانه کار نه کړی ما بغیر دغه نه کار نه کړی ها نو خو ښکتر دی ها د خوې خسرت هم ډېر خسرې دی ډېر بمبار سړې دی او زمونږ باندې کامې د کیسه خپل انداز او خپل سټایل دی چې کاپی دی نه کړی نه کنه نه زما سره سکریپ خو نه کنه ما دا خیبر والا بوزی او زم نه بس په چل ول می بوزی مینه ته ما پیسې خور کین نه کنه او وای نه ورکه وای بل ما دا کار نو مې لکه که زم بل ما مې ما نو موټر کې راځم ډیزل سوځي سیګریټ فوکې اوځي روټای خرو بوتل سکو نو دا بند کور ورکاو واو نه نه زیاتې نه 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 ما ته بس بیا ډیر مزه راځي بده د ډیر نه مې د خدای په نام تر وکی خو بس دا چې کنه دا غلطه ده کنه نه نه دا غلطه ده غلطه الک څه ته بورز دغه څه بویا کنه او کنه چې به دا ته ماما دا ستا خرچه ده دا تر اغله تا دا کار کو ډیر نه درکو خدا کوم چې خرچ کړی دي دا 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 باندې بس دا دومره نو بس غبشه دا ته خود مرخه دا کار وي او استاد کلی کی جمیل بابر سی بو جاوید بابر سی بو او دا فلمونو ته بلال کامیاب شو جمیل بابر سی خو ډیر کامیاب وو ته دا بس کو پونو نه تله خبر ادا دا چې لاور ته ځی کنه نو لاور کې چې خپل ځی نی ګور یو چې یو غریب سړی حال تکي دا څه نشي کړی کوله چې ستا کور نی ستا خوراک نی ستا جامې نی تا سره موټر سایکل نی ځای موټر نی تا سره شغل نی نو ګټه کې سره خوند نه چلیږي کنه حالته څه خوري ګور حالته خدا سي شوټینګ نه شي هغه بیا پکړونی
هلته به پروت یې بیا به ځې بیا به سبا نشته نشته سبا نشته نشته نو هغه کار لږ ګران دی هغه خلکو ته ارزا آسان دی چې کوم په لاور کې اوسېږي یا یې کور وي یا یې د ترور کور وي یا د مور کور د چا څه دغه وي د بیا خیر دی زه تللی یم ما رنګیله سره هم کار کړی دی رنګیله زما یار وو ما سره دلته چې بلډنګ نه تللی دی ما سره وو زما یار وو کوم فلم کې دې کار کړی هغه سره هغه فلم وو دا اردو او که د پښتو هغه دی او طوفان نه جوړولو او دی او طوفان او دا هغه خپل فلم نه هغه کې فلم خو دومره کار نه را کړی اسی یو یو جلکه را کړی او ځان نه نه خلاص کو ها او نو ما زه بس چې دام ټیک زه دغه دغه خزر ازو افسر خان او ماجی استاد لږ ذاتی جون په لته پوسی نو کما جی کا وخت ماشاءالله خپل خپل مسله ده کنه خپل مسله ګرځې نشم نور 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 خبر نور خو پړ ژوند دیم کنه پړ ژوند دی په پارس پسترګو په د الله ډیر شکر نه نار سټیک جی او کورودانې خو ژوند دی له خیر کورودانې په خو امره د ډیر ښکاله وشو یوازې دا څه خر کې مسا بل واده بده کړو نو بل واده بده ځامن فری دسته کوي سکه وای وژنې مې درې ځامن مې دي نه پته لګی چې دا څه د واده زلمې در جوړ کړي دي کنه نو خیال دې نه خیال کوي خیال کوي او زماډر خیال کوي زماډر خیال کوي او چې دا خیال نه کولی خو بیا به مخ خود خزر اوسه نه نه نو رنگ راج بګر دي کنه چې دا پلار خیال ساتي او بیا ساغه نه پلارو لکه خمالدار خبر خبره ما ماشاءالله نمرا قسم میر په خوځه سټی ما نور چې دا جړه فریاد دا خون نم نه نمرا ور کسړیا جړه فریاد او دا الله فضل دے او دا نه دے نه مې زوی دا جستا نه مې چاته جستا نه چاته خوستا دا دومره سمې کړی دي چې ماته د خیره یو لک یو نیم سره پاسا یو لک کرای راځي ماشاءالله بس راځي او دې دراس کې پرتی خپل دوا نه خپل دغه بو بو جګ نه ګین دی بده لونه تا من چې دي کنه او نو سی ګورډیر خو گی دا ګور میوا دا ویم نو سی می نو سی می هغه یو ګاډي چلای بار دی غولي کی خبره نو یو کانه مار وړلو دا سرویخ تو کالو جوړ کړي مې یو خشتا مړنه ګاډي ګاډي ورمستو چې درته کانه هغه وښتو هغه پروت مات ګوډه کو خدا زامن ما پورانی واله خبره دا د خو د نسی ډیر خوکی ادي خوکی ټول کور کورته مات کی کالی مات کړه هر څه غړ کړه پلار چې وای نو اسی خو نه وای کنه اسی خو نه وای د پلار د اول مې سړی ته یادی ډیر ډیر خوکی پلار ډیر واله اوس ما ته هغه یادی کی خدا زما سو کښنه چې ما زامن زامن ته مې پلاک نیم ور کړې او زمام ځانی وزم نه پویدم کنه خو نو سو په دې روزه کې دا زوی مې ناسه او دې خپل کې څنګه څنګه تکړې وځې رااله ما سلور دی ټول می ګیر کړل اسا غوندې او تکړې او او می پردول نه نه دې ته نه پریدم ما د ځان د پاسه سورې دوله څوک نه پریدم ما اندرا پای باندې نه وړي ما راخي جی بنا خو په ادب کې بوسي کی ټیک ټاک بوسي کی ار څه ډیر تیر دي شکر دې الله فضل له قسم مې له رب کې څه کمېشتا نور خو تا کور لی دو کنه الحمدلله دا یو نیم کنال کور دی تا خو نه لی دو ډیر خوشحال شوم نه نه ماروري وای اجي به خبره کې ساتي چې مال راغه زما عزت ته خو خدای سای عزت کی نه نه دا خبره اجي به خبره کې اوه ز قسم دې دوه خوشحال يم چې دا تنه شم ویلې خو په بو کې دې رټلې و ما وای زکن یار سره خدای خبرې دوه زیات خون کوي او کنه چې دا زړه مې وای چې بس لګیم دې سره خبرې کوم خو نور دې نه سره کومه بیماره نه نه زه ستل کېږم نه زه چارج کېږم ها چارج کېږم زه ما بیټري چارج کېږي زه سټ کېږم دا چې تاسو خو خې دا کتون کې بده زګوري دا په ټي وي ورکو وې ما چې خبرې خو دا خبرې چې دا دومره لوی خبرې بیا سړې تنګي نشي کولې ته دا خبره کې زه بده جمال بلډینګ کې فردوس سینما سره جمال بلډینګ وو دې کې زما کور دا غپ شپ ته په ټوله دنیا راتلل ته بناستو یو الک براتلو هغه بناستو هغه ډیر معیار او ډیر غپ شپو هغه کې بیا دا څه کارو شو چې دا هغه وادو کو دا واده شپه او هغه ما سره وای ما او ته خوده بی خو با سره وې دې مې غپ وړاور بی خو دا غپ کوړه دا واده وکړې دا څه کې ویار شپه ما سره وکا وای ها بیا یې پلار ته پوسټ کړی چې هغه د اوسو هغه سړی څه شو هغه نه نو ای ورته دا پخار کې اوسړې افسر جان لا بیدا او کې کپی دی هغه نه چې څوک دی هغه پاسې دی دی ورڅ دې تیر والا نو هغه راو چې راغلو دې ته له نو چې راو خاطر نو پټ کې لری کو کوټې کې وای کوټې دغه کې ورکا نو ما ولا غب شروع کو چې غب می شروع کو
خو چې وی کته غړی چې سټه مې دا خو دوه بچی دي د شپې مې ولې راوځي سره وی خدای به نن باندې زوی به ټیک دا سره نه خښ یو ډېر لا کارته ونی ها اوري او نو دا چې کار دی چې بس شکر الحمدلله په خوشحالی په گپ شپ کې وخت تیر شو مونږه بخندل خلکو مخندل د دې نه خبره شته ډېر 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 ګوره جړول لري سان دي خاندول ډیر ګران خاندول الله دې خوشاله لره الله دې خوشاله الله دې باقی چې سمره زندگی دا دې په خوشاله تیر کا خدای پاک او دې زامن الله دې او دین ګند الله دې چې ساه خدمت کوي خدای دې ولا اجر عظیم ورکي امين چې تا داسه پاک سات امين دا وعده لکې دې ګډي ګډي ها ګډي دعا کوا او دعاګانې دعاګانې او دا خبره وره وره دا نه چې نن کې مر وره نه راغله نه اسه بم چکر لګې ګوري چې راځم چې تن تنګي په موږ چکر لګو وای را اسه بدل راځم او ری زمون بیا ته نه بوته یا پټي سور دې پم ټینګ زغاله سور دې بل الله دې خوشاله ډېر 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 الله دې خوشاله الله برګرو پدې ګوره په داسې عمر کې څومره په مینه ګوره خبرې وکي پدې ډېر خو تفسیري خو کمنټ ورکوي ان شاء الله او پدې کې محمد رضا محمد رضا صاحب چې دی خدای خدمتگار زوی دی پیر پي نو دا غډېره مننه او ما سره زما بشیر هغه لید د دې لکانو چې سپند کې دی بیا کار نه کوي نو دا غیب هغه نجیب دی نو دا جمیل بابر صاحب لاړو بس ګرځو کنه لپاره ما مواد پیدا کوم مو چې دا مرګر نه خوشاله ان شاء الله او دا وسیم وسیم جان وسیم جان وسیم جان چې زمونږ په رون تندې باندې هر کله مو کو خدمت مو کو او بابا را ته چې کوم دینو یا دا یو ګنټی لره خوش کو بیا بیا که خیر بیا بیا به ان شاء الله راځو د الله په امان الله دې خوشاله مهرباني الله دې خوشاله الله مو خوشاله الله مو خوشاله